ٹھیک ده په ټوکو ټوکو کې ګریوان ته کیسه ورسېده په ټوکو ټوکو کې ګریوان ته کیسه ورسېده وړه خبره وه تاوان ته کیسه وړه وه په کیسو کې غټه شوله کیسه وړه وه په کیسو کې غټه شوله دومره شوه غټه چې اسمان ته کیسه ورسېده اما له غمازه مینه پټه د جانان ساتله ما له غمازه مینه پټه د جانان ساتله او په کم حساب چې د شیطان ته کیسه ورسېده زه یې د غمه لیونی شومه سارا لټوم صابره زه یې د غمه لیونی شومه سارا لټوم ګرځم په شاړه بیابان ته کیسه ورسېده وایي چې زه یې د غمه لیونی شومه سارا لټوم ګرځم په شاړه بیابان ته کیسه ورسېده او شعر ده چې مالا د مینې التجا جانان ته نه کوله مالا د مینې التجا جانان ته نه کوله ورانه شوه ځکه چې جانان ته کیسه ورسېده رحمان ګاونډ مالا د مینې التجا جانان ته نه کوله ورانه شوه ځکه چې جانان ته کیسه ورسېده او زمونږ مینه افسانه شوه په چوکونو کېږي کیسه یې نه اچوي او زمونږ مینه افسانه شوه په چوکونو کېږي او لاړه خوره شوه درس جهان ته کیسه ورسېده او زمونږ مینه افسانه شوه په چوکونو کېږي لاړه خوره شوه درس جهان ته کیسه ورسېده او ووته لاړه جنازه زما د پاکې مینې ووته لاړه جنازه زما د پاکې مینې د چا د لاسه قبرستان ته کیسه ورسېده وم ارماني د چا د مینې ارماني پاتې شوم وم ارماني د چا د مینې ارماني پاتې شوم ارمان شو بس ارمان ته کیسه ورسېده او ما د مجاز مینه کوله په ځان پوه نه شوم ما د مجاز مینه کوله په ځان پوه نه شوم خو حقیقت شوه پاک سبحان ته کیسه ورسېده وایي چې ما د مجاز مینه کوله په ځان پوه نه شوم خو حقیقت شوه پاک سبحان ته کیسه ورسېده او اوس مې د زړه علاج اسان شو دا یقین لرم اوس مې د زړه علاج آسان فضل رحمانه اوس مې د زړه علاج آسان شو دا یقین لرمه طبیبه لرې شه درمان ته کیسه ورسېده او وایي چې د جانان اوسن لټوم ګرځم ارمخ ته ګورم د جانان اوسن لټوم ګرځم ارمخ ته ګورم ستوري او لمر ماه تابان ته کیسه ورسېده او وایي چې د چا خبرې دي د چا د خولې نه ووتلې د چا خبرې دي د چا د خولې نه ووتلې ضابطه حیات شولې قرآن ته کیسه ورسېده د چا خبرې دي د چا د خولې نه ووتلې ضابطه حیات شولې قرآن ته کیسه ورسېده او کم یو کم بخت به شک شوبات وکړي په دغې مینې کم یو کم وخت به شک شبهات وکړي په دغې مینې جبریل شو پاتې لا مکان ته کیسه ورسېده چې کم یو کم وخت به شک شبهات وکړي په دغې مینې جبریل شو پاتې لا مکان ته کیسه ورسېده او وایي چې شکر دی شکر چې مې لار د عشق غلطه نه شوه شکر دی شکر چې مې لار د عشق غلطه نه شوه چې په رب ګران دی هغه ګران ته کیسه ورسېده شکر دی شکر چې مې لار د عشق غلطه نه شوه چې په رب ګران دی هغه ګران ته کیسه ورسېده او بېګا د ښکلي یار په یاد کې جړېدم تر هغې بېګا د ښکلي یار په یاد کې جړېدم تر هغې چې سبایي شو ټک اذان ته کیسه ورسېده او ما ارماني شفي لیکل په جانان دومره وکړه ما ارماني شفي لیکل په جانان دومره وکړه نه دی یو دوه غزل دیوان ته کیسه ورسېده اوس ټکی په ټکی کړي وي چا ټکی په ټکی تا ته که خبر کړي وي چا ټکی په ټکی ته راشه چې د پوه کم اشنا ټکی په ټکی خفه نه شي زما د ورک زړګي دوا پتا ده خفه نه شي زما د ورک زړګي دوا پتا ده یو دا کیسه مې کړې د رښتیا ټکی په ټکی او وایي چې نور راز د محبت په زړه کې پټ ساتلی نه شم نور راز د محبت په زړه کې پټ ساتلی نه شم بس نن یې درته وایم صفا ټکي په ټکي او ستا مینه دروغجنه ده ستا کول دروغجن دی ستا مینه دروغجنه ده ستا کول دروغجن دی ته ګوره چې الله اوس کې خطا ټکي په ټکي او وایي چې
هر څوک چې دروغجن وي په معاشر به مختورن وي څوک چې دروغجن وي هر څوک چې دروغجن وي په معاشر به مختورن وي ویل خپل کتاب کې دی مولا ټکی پټکی وایي چې فرمان د پاک سبحان دی څه د ټوکو کیسه نه ده فرمان د پاک سبحان دی څه د ټوکو کیسه نه ده راوړی دا پیغام دی مصطفی ټکی پټکی وایي چې فرمان د پاک سبحان دی څه د ټوکو کیسه نه ده راوړی دا پیغام دی مصطفی ټکی پټکی وایي چې زما او ستا کار کله رښتینې فیصله وه زما او ستا کار کله رښتینې فیصله وه نو تپوس به یې کومه زه له تا ټکي پټکي وایي چې زما او ستا کار کله رښتینې فیصله وه تپوس به یې کومه زه له تا ټکي پټکي خبرې ما شفیع ارماني ډېرې دي په زړه کې خبرې ما شفیع ارماني ډېرې دي په زړه کې که خیر وو درته وایم بیا سبا ټکي پټکي یو خو زه بل حالاتو کوم وایي چې اوس د وطن غم را په سر شو تا ته نه یم وزګار اوس د وطن غم را په سر شو تا ته نه یم وزګار جانانه اور راته بستر شو تا ته نه یم وزګار او دا ستا د مینې غم د خوند غم دی خو غم د وطن دا ستا د مینې غم د خوند غم دی خو غم د وطن یو ساعت د ماشر شو تا ته نه یم وزګار او چې په جومات کې امن نشته چېرته ځان وساتو چې په جومات کې امن نشته چېرته ځان وساتو اوس خو معاشرې ته لوی خطر شو تا ته نه یم وزګار وایي چې په جومات کې امن نشته چېرته ځان وساتو اوس خو معاشرې ته لوی خطر شو تا ته نه یم وزګار دلته اتیا مري هلته سل مري بل ځای 200 مري دلته اتیا مري هلته سل مري بل ځای 200 مري بې شمېر سرونه کنډ کپر شو تا ته نه یم وزګار چېرته چې ځم غم د وطن هلته حاضر وي راته چېرته چې ځم غم د وطن هلته حاضر وي راته رانه چاپېر اوس لر او بر شو تا ته نه یم وزګار او خوند ستا د مینې رانه هېر کړو د وطن غمونو خوند ستا د مینې رانه هېر کړو د وطن غمونو پیکه پیکه ارمازدیګر شو تا ته نه یم وزګار غم د وطن اوس لکه سوری را سره وي مدام غم د وطن اوس لکه سوری را سره وي مدام اوس خو خپل کور راته سکر شو تا ته نه یم وزګار وایي چې غم د وطن اوس لکه سوری را سره وي مدام اوس خو خپل کور راته سکر شو تا ته نه یم وزګاره څوک سوی بې کوره څوک شو کونډې څوک شو ورارې بورې څوک شو بې کوره څوک شو کونډې څوک شو ورارې بورې له چا پیسر پاتې پیدر شو تا ته نه یم وزګار اول مې ته غوښتې جانانه خو اوس امن غواړم اول مې ته غوښتې جانانه خو اوس امن غواړم چې مې پښتون کم در په در شو تا ته نه یم وزګار ما ارماني شفي یو ته په سترګو پټ وي اول ما ارماني شفي یو ته په سترګو پټ وي اول اوس مې په وران وطن نظر شو ډېر زبردست جی قدرمنو کتونکو دا و له موږ سره ارماني شفي او چې د لمر سترګه په دا غره پرېوځي ارماني صاحب جی ارشاد جانانه بیا دې د مخ سره پرېوځي لکه چې تا زلفان په مخ خواره کړل ځکه په سترګو مې تیاره پرېوځي خالده ته یې د دیدن وږی نظر دې تل د یار په وره پرېوځي جی قدرمنو کتونکو درنه غواړو اجازه تر بل پروګرام پورې د الله په امان